څه پته لګي چې دا درس مجلس کې موږ خلک رسیو کنه رسیو څه پته لګي زړه دماغ څه حالات دي او اي منمي داخل کې انفجارات نور پروګرامونه وشي من قریب پیغمبر علی السلام جمعه کړي د غسل کړي پیغمبر علی السلام ټولې جمعګانې کړي دي بخیر کې غسل کړي جناب نبی کریم علی السلام او دس کړي جناب نبی کریم علی السلام ته موږ کړي وجه صدا چې ان پته نه لګي چې سبا موږ مړو شو په جنابت حالات کې نبی هغه مقرب ملائک زموږ په جنازه کې برخه نه لې تاسو مې تاوان خبرې دي به جبريل دې غوښنه والا من قریب نهم کدا مخلوق حق دې طلب کړي نو دا مخلوق له تسلیم کی بطور مثال پر دې ما دې غصب کړي تو وسو غاړي ز توبو باسم د کمال برابر سړي له بيور کی و الا کا سړتا معلوم نه شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحم الله فرمایي صدقه کو ثواب اغل اورو بکا ستا په بدن باندې خیره و ولاړه نهم ثم لسم قبل الغرغره د سینا چروح د مری تر اغلې ری او په دې ټیم کې تا چې شروع کړی د فرعون غوندې چې ان امنت بما امنت به د شایته کې څنګه ری ایمان راوړې پاګې باندې چا بنی اسرائیلو دا خو فرعون توبه را دا خو الله نه مني قبل الغرغره روح د مری لر اغلې د سینین را پورته شوې ری او په دې مقام کې توس توبه توبه وباسي دا کو باسي کوم را باسي څو دا مطلب شنه دی ایولس زما به په نیکی کې استعمالای ګناه کې چې سرکک وی چې توبه دی وی سبب زما په نیکی کې استعمالای به تور مثال خالد ابن ولید حمزه شهید کې زګه د په قیادت کې راړو او خود کې شار خوان یو تاروزه و کې اما به تاروزه و کې اما به پنځوس کسانو کې چلوي کې راکته شو لس پاتو شار خوان چې خالد راغه غلس وړي شهیدان کړه د شیکړه صحابه لکه د جرند د پلو ما بینګ چې راګیر د حمزه شهادت د پارغټ سبب دا شکره توبه وستا نبی ویلی چکهټی کاروایه نه مال تکړی دی اوس مرانا سه په جانب مقابل کې مکوما سمره خطرناک کارونه به وکړو نو دوه خبرې مونږ وکړې په دوه لاسو کې کچیر ته مونږ وغواړو چې مونږ د منافقت نه ویریږو نو دوه کار به دوکو کبه د شي ځای کې مونږ ومنس کوو چې بل اڅو کوم لګوري سوا د الله نه خو یې شي بده چې مونږ اهل النفاق ولا نه یو دویم چې مونږ توبه وباسو توبه نصوحه خالص د ګناه په زړه علم مولرو په زړه کې پکېمانه شو استغفر الله وایو د الله لپاره پریدو دا د الله حق الله لورکو مالی تاوان ځان لواړو من قریب زری وباسو د مخلوق حق مخلوق لورکو قبل الغرغربي د هغه سره سره ځپنې کې استعمال کو وغیرہ وبالله التوفیق.